دا یو سوال کړی دی چې زما یو ملګری دی او هغه د صوفي نعتونه او نظمونه ډېره اوري او هغه جوماتونو ته ځي چې په هغې کې قبرونه وي او په هغې کې دربارونه وي او هلته مونځ کوي او د هغوی سره هغه چلونه هم کوي کوم چې د صوفیان کوي. نو داسې سړي ته څه نصیحت پکار دی؟ الجواب اولنی خبره خو دا ده چې د نن سبا چې کوم نظمونه او نعتونه چلیږي نو د سندرې دي، غالبا د سندرې دي، خو صرف نوم ولا بدل کړی دی او اسلامي نظمونه او نعتونه ورته وایي بس. نور دې سندرو کې فرق نشته. په دې کې غریبی راکاږي او شاته پسې آواز ډبلې را ډبلې پای کې، بلکې نن سبا خو به نظمونو نعتونو کې ښه باقاعده ده ساز مز په کې هم لګېدلی. بلکې دا موږ ته ښه صحیح معلومه ده خبره چې اکثر دا نعتخوان چې کوم دي خصوصا د دې بریلیانو ده، دوی د نعتونو او نظمونو ډېر وایي. د صوفیا دوی اول د ډمانو او دا خلکو چې سندرې وایي د هغوی سندرې واوري، نو په هغه ترتیب باندې بیا دې خپل نظم یا خپل نعت هغه بیا جوړوي. ځکه چې داسې نوي نوي سازونه او نوی نوی طرز راویسته غوسه دي ګران دي، نو د هغې لپاره بیا دې سندرې اوري، د هغې نه بیا دا طرزونه راوباسي. نو نظمونه نعتونه جایز دي په شرط دی چې هغې کې شرکي الفاظ نه، او دویمه ده چې هغې کې د سندرو د ساز ماز او هغه شان آوازونه او غریبي را کږي دا پکې نه، او دریمه ده چې د قرآن نه ته غافله نه کړي. زما خپله تجربه ده کم کس چې نظمونه او نعتونه ډېره اوري د قرآن نه اوري، یعنی وګورئ کم کس چې نظمونه او نعتونه اوریدو د ده په موبایل کې، د ده په ګاډي کې، د ده په کور کې د قرآن تلاوت به وانه اوري. او خصوصا هغه خلک چې مخکې سندرې اورېدلي نو بیا د خپله مینه په څه ماتوي په دې سندرو باندې دا چې ورته اسلامي نظمونه وایي. یو شی دی هغه وخت کې به ده ټپې اورېدې او سندرې به اورېدې، اوس مکه اوري. ما یو پیر یو نظم اورېدو، نو په هغې کې دا وی چې جانان مې پروت دی په کفن کې او مخ مول ښکاره کو کنه او قبر ته به ورشم او قصې کول. صرف دې کې او په سندره کې دا فرق و چې دې کې جانان یادو وي، دا د سنګر جانان دی کمیو بس تکټکی پکې و، او اخوا هغه سندر ولا بګل سنگر منګر نو هغه جانان هغه ته چې دې به مین دی هغه که جنید او کالک دی دیزی کی دیو لسر خپی و بوتا کئی نو سیب کیوئی وی سنگر ملگر و سنگر جانا یو شیر اغم وی را بشی جنازی لو کنا و دیم وی را بشی جنازی لو کنا اغم وی مخب میوینه و دی کنا و دیم وی مخب میوینه و کنا اغم وی بطور و خورو که بپرو تیمو دیم وی بطور و خورو که بپرو یو شیر یو قصه. نو اکثر دادی سر سندر و سر چی محبتی او لگه دینداری بکی رایشی نو دی بیا دغا شینه دی رو ری بازوی مو سر جذبه دی رو شیشی جذبه دی ری نظم بواری دی جهاد پا کوٹه کی دن نه بیچی روزی بار تسترگی سری وی یو پا کم مسلمان نیشه طول کام پی رو تی لگه لگه گزاره که لگه گزاره کنده دقیق نظمونو کی سنگری واری دو منگری واری دو کلب زیو کلب تورو شرنگ او د ټوپک ډز او چلو یو په کوم مسلمان دي ټول ټول ختم دي. الله ته څنګه دی او چت مسلمان دي ځکه مسلمانی صرف په نظمونو کې پرته ده، نظمونو ته بند ک او دا ناتونه به دې ګورې دې شي شي دې جوړي بازو دینداری بس کې جوړي په پکول کې او بغټو یختو کې او دا موز بول خپل نورځي کلمه بوله نه ورځي
ترجمه باندې باندې پویږي قران عقیده به صحیح نه وي دا غړ وخت به پرې خو دی او دا پکول به خو دی خلک کوم ویل کو پلانې سه دا صحیح مسلمان دی لکه په پکول باندې سړی مسلمانیږي او په وختو په نظمونو بیا خو د اسلام ډېر اسان دی یو د سبا نه موږ ټول شروع کړو پکولونه به اچو غړ وخت به پرېږدو نظمونه به اورو دا نظمونه دا کارو را نه وي چې څوک یې واوري نه دی بیا دی بیا څه کوي دې کار وران کی د سوډانیان ته سوډیر دوی ګڼ ډېر رو چړی خیر به کړ د قوم دې سړي لک سست نو دوی کې د عادت ته چې ډېر سست او دخلت نه ګاډي له زور نور کې زور ور کې اکثر اکسیډنټ کوي تو ګڼ اس غلونو او چې ویز غلونو خله ول ورانه کړه دا غي دینداری کوي نه او چې کوي یو دوه نظمونه ور یا کم چې پوخانی دیندار دی هغه دی بس هغه د اسلام نه لري هغه نو دینداری وسړی دی پر کې چې مسلمانان را ډیر کی ملګری پیدا کی دے دے بازو دا ټیکا غستې نن سبا من کوشش کو چې دا کافران داخل کو ستا اسلام ته دعوت ول ورکو متاثر دي له بازو دا ټیکا غستې دي چې مسلمانانو باسي ستا کفر ته اسلام نه ختم کی ندم برکت ته دي نظمونو د دي ناتونو بیا د صوفیانو دا جمعتونه چې کوم دی بده کې قبرونه یې ضرور وای نو باغ جمعت کې موز نه کیږي په کم کې جسې قبر دا مسلمه مخ کې تفصیلا ذکر کړي او بیا تفصیل ته ضرورت نشته به د دوی دا نظمونه او نعتونه چې خصوصا د صوفیانو ده دا غالبا شرکی دي د رسول سم صفت پکې کوي کنه نو تاسو ووري 99% شرکی 99% او شین گمبت والا او شین گمبت والا خزانی را که وزد رزم استاد در تا استاد در سپیم او استاد در پقیریم دا قسم خبری کی دیسی دا کنه دا شرکی خبری که دا بل چا باره کیم وی دا قشانی وی دا نیکان و خلق و باره کی نو اول خدا دا چی دا دوی دا ناتون و نظمون اکثر دا شرکیه دی او که بل پرز سهیم شی نو دا دی سر دا گڑی دا او د دې سره د لاسونو پړقول او د دې سره د ټوپونو وهل د بشریت کې نشته نو ظلمات بعضها فوق بعض تریپ چیرول پاسې عقیده خراب ده په کوم جمعات کې چې عبادتونه کوي به یې قبر ده په نظمونو او نعتونو کې د نشرکی الفاظ دي ور سره غړیږي او ټوپونه موي نور گمراهی څه ته وي دا گمراهی را جمع شوی ده په سره د گمراهی او به دې هغه ټوپونه واده چی وي نوی نوی ویڈیو گانی راجی نوی نوی دنیا کمیش دور سیده او دویلا پا دیمان دی پو نشو چه لکی یو دین دیسی که دیشی چی بایی که دی گڑای نا بول از ما معلومات کول یو کتاب می کتو چه اغا یهودیانو پا دی تاریخ منی دی کرای شو کتاب دی او دا غوی دا عبادت و طریقی نو پایی که اغا علیم یو طریقه دا ذکر کرده دوی دا عبادت و دا غوی دا کتابون نه حوالا ور کرده د ذکر په وخت کې غړېده مې وره د دین د دوی نه راغله او خبا قاعده يهود او نصارا په مسلمانانو کې کم دین غواړي صوفیت والا تصوف تاسو به حیران شي چې د بهر ملکونو نه خبا قاعده دوی له فندو مرایي او ما په خپل د یو نصراني نه دا خبره اوریدلې و وی پا مسلمانانو که امن پسند مسلمانان جیری اغاغ دی کمو که جی تصوف دی وجه دادا چی دادن کافر نیری گا مخبل گڑای که مصروب دی دا توپونه موپونه چی وی دوی تالا چند جهاد که دا سندری چی اوری دوی بچه تا دین بیان کی نا نوی چی بدی که مصروب ایجو خلق نا زان لدی گڑی گرا گڑی کافران تو دی سلوخسان شتی نیشتی امام ابن عبد البر رحمه الله نا امام عز الدين ابن عبد السلام رحمه الله دا غنه چا ته پوسکو د دې مبارک دا ګړې ده د صوفیانو دا غوي اما الرقص والتصفيق هر چي دا ګړا ده ولا لاس پړ قولي ف
فخفة ورعونة مشبهة لرعونة الإناث. داوي كم عقلت يا دا أو دويما ودي سليك آغا عادات تيجي كم عادات بخزوكي دا قريدر قريدر چا صفت تي دا خزوكي تاو شرا تاو شري خزوكي دا صفت دي لئوس لوي سرائي بي اورو ردشي بتاو شي دي سي جتبو تا حيران شي بيرا تنگولو مگرائي بي نو دا پير سب سرا دو دري ابلوز ميو وديو كتا اغا سرائي را روان دي دا پير سب خوالا او کرن بولا ورکی که نا دا اول نا اغا پتکی ویشتا خپل مرگری لیور کو چینی زی چی کما کم پیلم جوڑ اول والا منو دا گڑی ناشنا دے خدا پتکی اول والا اچی ورگا دا طول خطرناک سو اچت شو رولی دو سم یعنی او دا خلق پوری خطی دی جلک بس که سو اغب زان را چی بی آخر اگی دا غاڑ ایدی سو اونی ویش لولا نو بل محضور شرعی اغا دا شده ویخت ویستا او گریوانون اشلول دا با کم دین کی دی نو الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ سبحانه وتعالی مک با دی خبر باندی پوکڑیو چی دا ننس با چی کم تصوف دی دا پا شریط کی دا پا شریط کی نیشتی او دا گوری زبو پا ملک دیر زیاد تی گوری اکثر مذهبی فرقی چی زبو پا ملکونو کی دی دا گوی نظریه دا سر دا تصوف دا گوری اللہ سبحانه وتعالی دا گمراه کن نظریو نمانگ ساتی اللہ سبحانه وتعالی